د مردان تحصیل رستم په لو ډیری کې د اشفاق حسین نومې تن دویمه کور ودانه هم کامیاب ګرځولې شوې ده. له دې وړاندې د اشفاق حسین یوه کور ودانه کامیاب ګرځولې شوې وه او یوه د ناکامۍ سره مخ شوې وه. په کوم چې اشفاق حسین احتجاج کړی و د دوباره شمیرنې غوښتنه یې کړې وه. د ریټرنینګ افسر محمد نثار وینا ده چې دوباره شمیرنې په دوران د اشفاق حسین دویمه کور ودانه بی بی زینب په دریو بوټونو سره کامیابه شوې ده. اخوا د کامیابی شوې زنانو امیدوارې خاوند اشفاق حسین ویلي دي چې د ریټرنینګ افسر ډېره شکریا ادا کوي چې د هغه کور ودانې ته یې خپل حق ورکو. نن د حق فتح شوې ده. انتخابي عمل یې د انصاف نتیجو اعلان کړی دی.